به څه ووایم چې زه ځان ته ویلی نه شم زه به څه ووایم چې زه ځان ته ویلی نه شم خاورې به ووایم بل څه ځان ته ویلی نه شم د خاورو لوښی یم چې مات شم بیا به خاورو ته ځم د خاورو لوښی یم چې مات شم بیا به خاورو ته ځم نومونه ډېر کاږه واږه ځان ته ویلی نه شم سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ګرانو ملګرو راغلی یم نوروز ساده صاحب خواله چې تاسو به ډېر ښه پېژنئ غزلې هم ډیکلومه کوي ډېرو ملګرو ته ما ته هم غزلې ډیکلومه کړي دي ما ته نه مخکې هم مرکه اخیستې وه تاسو سره پېژندګلي هم شوې ده راغلی یم نوروز ساده صاحب خواله راځئ چې ټول ناول خو یې ژوند وګورو بیا ترنه ستاسو دپاره څه شعرونه ریکارډ کوو سلامونه مې واخلئ ساده صاحب وعلیکم السلام ډېره مننه وای د ورور ساده صاحب مینوال سره ډېره مینه کوي او په میسنجر باندې ما ته بار بار وایي چې ساده صاحب ته لاړ شه څه ترنه بیا ریکارډ کا نو څه به وایې د مینوالو ډېره مننه کوم د مینوالو چې د موږ پروګرامونه دومره خوښوي او ډېره زیاته شکریه ادا کوم د تاسو هم ډېره مننه چې موږ ته دغه وخت صرف کړو مننه دا راته ووایه چې نن مو په پټ لالونه پروګرام کې څه راوړي دي مینوالو ته به څه شریکوئ بس دا یو څو شعرونه به ورته ووایو یوه غزل نیمه به ورته ووایو د تاسو په خوښه شعرونه څه داسې دي چې څه مو خپلې څه پردې راوړلې کور ته څه مو خپلې څه پردې راوړلې کور ته او چا لاسونه او چا پښې راوړلې کور ته شناخت پکې د خپل او پردي نه و شناخت پکې د خپل او پردي نه و موږ د غوښو جنازې راوړلې کور ته شناخت پکې د خپل او پردي نه و موږ د غوښو جنازې راوړلې کور ته او ستا بچي خو به اوس مرګ په پیسو نه کړي تا خو ښې ډېرې روپۍ راوړلې کور ته ستا بچي خو به اوس مرګ په پیسو نه کړي تا خو ښې ډېرې روپۍ راوړلې کور ته او د څو شعرونه نور دي چې راشه چې په ما دي او راشه چې په ما دي که په تا دي ډېر راشه چې په ما دي که په تا دي ډېر ګورو به غمونه چې په چا دي ډېر او مونږ به لا څه چا پورې وخاندو مونږ به لا څه چا پورې وخاندو مونږ پورې خو خلک د خندا دي ډېر د غزل به درته وایم چې د نفرت بازار دی ګرم په دنیا کې لرې لرې محبت لیدلی نشي د نفرت بازار دی ګرم په دنیا کې لرې لرې محبت لیدلی نشي د انسان او ځناور بیلتونه ګران شوي په انسان کې انسانیت لیدلی نشي د انسان او ځناور بیلتونه ګران شوي په انسان کې انسانیت لیدلی نشي مسلمانه تش په نوم باندې یادېږي در کې اوس هغه صفت لیدلی نشي مسلمانه تش په نوم باندې یادېږي در کې اوس هغه صفت لیدلی نشي کشر پرېښی د ادب د مشرانو هم په مشر کې شفقت لیدلی نشي او پیران ډېر شول مریدان ورله رادرومي پیران ډېر شول مریدان ورله رادرومي پکې هغه کرامت لیدلی نشي او د ظالم د لاس نیولو لره څوک نشته د ظالم د لاس نیولو لره څوک نشته رانږدې شو قیامت لیدلی نشي مننه د ظالم د لاس نیولو لره څوک نشته رانږدې شو قیامت لیدلی نشي او چې پرې زنګ د رومان وخیږي نوروسه هغه سترګې حقیقت لیدلی نشي د یوه غزل به درته بله ومه ویلی تاسو په اجازت چې پکې د خپلو ارمانونو مې کتلون کړی دی پکې د خپلو ارمانونو مې کتلون کړی دی ما خو مدام په سرو سکروټو کې ژوندون کړی دی هر چا رټلی یم زه هر چا دردولی یم وخت هم په ما باندې ګمان دی او مجنون کړی دی مننه هر چا رټلی یم زه هر چا دردولی یم وخت هم په ما باندې ګمان دی او مجنون کړی دی ډېر پرهرونه راله خپلې بېوسې راکړي په تار د صبر مې د هر پرهر ګنډون کړی دی ډېر پرهرونه راله خپلې بېوسې راکړي په تار د صبر مې د هر پرهر ګنډون کړی دی او وخت له مانه به تر کم انتقام اخلي ظلم خو ما باندې د هر دور کارون کړی دی مننه وخت له مانه به تر کم انتقام اخلي ظلم خو ما باندې د هر دور کارون کړی دی اوس مې د نوم نه هم دا خلک دومره کرکه کوي چېرته چې قتل وشي وایي چې پښتون کړی دی
مننه. اوس مې د نوم نه هم دا خلک دومره کرکه کوي چېرته چې قتل وشي وایي چې پښتون کړی دی او ښه ورځ په ما باندې د هیچا پیرزو شوې نه ده. زما د بدې ورځې هر سړي لټون کړی دی. ښه ورځ په ما باندې د هیچا پیرزو شوې نه ده. په ما د بدې ورځې زما د بدې ورځې هر سړي لټون کړی دی او نور وسه ژوند به مو تر څو وي د ارمانه سره نن هم کوم هغه ارمان ما چې پرون کړی دی. نوروسه ژوند به مو تر څو وي د ارمان سره نن هم کوم هغه ارمان چې پرون کړی دی. ګرانو ملګرو دا نوروسه ده چې ډېر په زړه پورې شعرونه غزلې مو ترې واورېدې. اجازت به درنه غواړم تر بل پټ لالونه پورې چې هر ځای ښاد اوسې آباد اوسې. په لوی الله مو سپارم د لوی الله.